دلار کې قاری صاحب ها قرض کړه وطن یې خاص له وطن دې وشر نو وطن دې بدنام کړ او اوله ثانیا اسلامي هر څه دې وشر نو ول بالکل وطن دې لا په خپل تور انجام ورسېږي دغه مخ د افغانستان له دوستو شرمنده زړه له وطن به شک او اوله نه تیم کار نه پکې درو ول څه دې دې دا مدار مشه تا خبر نه دا قرض مونږ یو کس